ټینګه د سوابه سره تعلق لري اورنګزیب لا راوړې دی ډیرو مننه کوم او بیا په تیر تیر باندې د خپل ګران مشر د پولیسو خان عبد صاحب ډیرو مننه کوم چې هغه موږ دومره خوندور پروګرام لراوستو یقینا دا سیمه کله نډیر کم خلک را جوړي دا سې ژوندۍ خلک ډیر کم پیدا کیږي چې هغه یاران دوستان راغون کیو نو موسیقي پروګرامو کې ډیر زیات خوشاله یم په لار لار راته نو شروان خود من سه وی چې نزار الله هم راغلي دی په وطن دی خو چې کله د وجري په دروازه را دن کیږي نو مخامخ راته حالي د اثر سه بم خکاری او ډیر خوشاله شو مچ را سړی خون کلی تر راغلي دی یقینا ډیر خوندور شپه دا د دین او په شریک باندې خوندونه اخلو دا څو خبرو د پاره خپل ګران مشر نزار او سبځه صاحب له بلنه ورکوما چې راځي هغه څو خبرې هم کوي او دا کم ملګری چې راغلي دي دوی ته هرکلی کوي نزار او سبځه صاحب هم زول رونو با شور او نران پښتنو ستړي مشي په خیر علي زه تاسو ته د خپل طرفه او د دې نننې پروګرام د دې نننې غونډې د نننې غونډې قربچ زمون رور زمون یار زمون مرګره په پښتو او پښتونولای مئین اورنګزیب یوسفزی د خپل طرف او استاد ټول طرف مننه کوم چې دا د پښتو په سازونو باندې سور شوی یو ما حامد ته کی را جوړ کړ او د پښتو ژبې د دې دور دیوړي لوی هنرمند هغه لی فضل وهاب درس سے بدل تکي د پلی سبحان عبد سے په همکارای باندې راوستي او زمون ته ژوند دا یو شپه یو یادګاری شپه جوړ کړ هغه اورنګزیب یوسفزی تاسو پیژنئ که په دوبای کې هم که دلته دی هم ټول عمر یې د پښتو ژبې د پښتو ادب د پښتو شاعرانو د پښتو ادیبانو د پښتو هنرمندانو خدمتونه کړي دي او دغسې رنګین ماښامونه یې را جوړ کړي دي زه ډیره مننه کوم بیا د خپل ورور او د خپل یار په سبحان عبد صاحب ډیره مننه کوم چې په فضل وهاب درد صاحب سره یې رابطه ونیسله او دا ټول هنرمندان یې دلته کې راوستېدل خالد اسرت صاحب دې هم کور ودانې تاسو ټولو ته هم ډیر په مینه او ډیر په احترام په خیر علي یقینا چې د نننی ماښام نه او د نننی پروګرام نه تاسو ډیر خوند واخلئ فضل وهاب درد صاحب د دې دور د پښتو موسیقۍ یو داسې نامه ده چې څوک هم په پښتو او پښتونولۍ مینې څوک د پښتو په علم او هنر باندې مین وي هغه سره د هغه د پیژندلو هېڅ ضرورت نشته نو یقینا موږ شعرونه هم وایو زموږ ډیر ګران کشر او ډیر ښه قربا د دې پروګرام نو هغه به زه مایک ورکړم ډېر وخت ستاسو نه اخلم ځکه چې موږ ټول دې موسیقۍ ته چې کوم دی نو په انتظار هر ټکی د یار په شان دی خپل دی خط یې په پښتو کې را لېږلی دی هر ټکی د یار په شان دی خپل دی خط یې په پښتو کې را لېږلی دی وایم چې په خوب کې می ونلی دی وایم چې په خوب کې می ونلی دی زړه مې در نداس سي ټکېدلی دی اخو ستا تصویر غمو ته نه ګوري اخو ستا تصویر غمو ته نه ګوري تا چې کومه بیت په اور نیولی دی دغه دا بیت سیم شعرونه د دې پروګرام پرانیسته کوو او د درس سیم نه به خوندورې غزلې هم اورو وخت په وخت باندې به د غزل نه مخکې مونږ هم کوشش کوو چې ستاسو په معیار پورې وخیږو او څه شعرونه چې را یادېږي هغه به ستاسو ته در رسول غواړو او خوند به ترې اخلو خالد اثر صاحب هم ناست د دوی د وړاندې خبرې کول ډېر زیات ګران کار دی چې او هغه خو نزار لالا دغه خبره وکړلې چې څنګه چې در صاحب ستاینه وکړله یقینا چې پښتو او پښتونولي پیژنې در صاحب پیژنې او خالد اثر صاحب هم دی پښتون ولس له ډېرې خوږې خوږې نغمې لیکلې دي سندرې لیکلې دي په بهر هیواد کې ډېر ژوند تیر کړی دی او دلته چې د دوی کمې هلې ځلې دي مونږ یې د فیسبوک ته لارې نه یو مونږ یې ډېره ستاینه کوو چې الله دې زموږ داسې مشران ژوندي لري چې د هغوی